نامکمل دی د دغه غندې ذهن د فهم او فراست ولا دوراندیش انسانون ډیر کام پویدو کیږي ننو مش پښتنا کوي د حاجی نعمت الله مسعود نا چدای د خیر محمد کاکا سیای دی د خیر محمد کاکا د ژوند په بارک شي د خیر محمد کاکا د عادت په بارک شي د واقعات و حالات چکیم د پخپل استر گلی دلی دی یا د خپل وخت د خال کې نه لیدلی کاتلی دی بسم الله الرحمن الرحیم مو نوم اصلی نعمت الله دای وروپی ډاکټر خان بدرخیل عبدالله ماسی دی زد مرحوم حاجی خیر محمد خان کاکا زیایا حالانکه پلور چې د زوی چې په زوی چې پات کو دا بادونه خبره دو زیای چې د پلور چې پات خو وس مړ دی نه چې کازی ډیر چې پات کو ماشي ته په کې ما خاطره ده سو لګټ نشت او چې الله تعالی و انسان ته تر شای ور کړی وی عقل شعور تیرا مړونا داول منطق سیاست د دنیا دانا چې ماشي ده پزر کې د دنیا په سیاست د امریکا په سیاست په او دومره ډول یو چې پالیارو په خلک سره وونو په زر مې ډاک شو د سر چګل دس بخت ور سره وو دانه چې بخت داس بخت دې چې سره نو کا دس عقل ور سره وو او خلک عزت مان خلک او ټول خلک کاکا بالا چې بزرګا مارا کاک شو شو نو کا کا ته چې تنو سې مشته ځه واک نه نه یو ستړا په لاول والا اند نه په شاتیرا کړي نه په شلاش کړي کړي دغه مخالف دغه شی او دیندار ایو ډیر دیندار ایو پاورت شو وتا نشي پورې قرآن شریف یا ترجمه یې کړې وه او ښه عالم سړی پوه سړی په عربي پیدا فارسي باندې پیدا اردو په کاغذ پیدا هر شی باندې پیدا خدای عقل ورکړی وو باقاعده تعلیم یې کړی دا مقامي ملو سوتا دغه نو عقل یې وړو پېژن کوي ورتلل دې سبا کې نه دې نه ویلي میر نامخ شی میر نیکه په وخش غازي مستخان په وخش ډېر خلک تعلیم نه کړی د خیر محمد خلی وشور انسان هنه وو دا ډیر لوی دور اندیش انسان وو دا لوی دور اندیش وو پروتلین کې ټایم باندې پروتلین کې وخت باندې د ډیر لوی نظیر وو او تقریبا چې دوه قیمته زیاو کیم شایو د دروتلین کې ټایم وکم یعنی 99% وو چې هغه ټایم هغه وخت اکی صورت الله یعنی او بالکل د کاکا د تزیه مطابق وو کوټو هغه ټکراوې کله په اجازه چو دا داد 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 چې په کلی شو په وطن شو کله وی ټیپه کو خاص ورته کله شن کوپر ګاډ شو اول انګریزا شي په داوې ګرځو کله وی ته مون ساتره لا او میړو ورته راتلی په بدرګه زامن ابراری نا نور عزیزونه وی پنځه لاس کا سو په بدرګه ورته راتلی او دا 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 ته د کوټ ژم په تر مینه او دا پکړه د امشا په سره ولا په دغه دا تور پکړه ډیر دا سم مې لور غلي دي چا وس خامه خزه یو دغه کني یو دول نه دي چې د ګمل ماملا روغلا دا د میر پلور یو هیڅ سړی و چې په سیاست دا ماملا پیسې لاکړه او وزیر مسجد او جنگ ته ول اشکر ته سره پر نش درخې سي د مسجد شو یو خې ساده وزیر شو د مسجد د وزیر د ګمل په روډ باندې تنازع و بیا دا د مسجد مشرون سپین کې رغزی ته لوړل ورسره عوام و لشکاری جوړ کم ډولی نه وی خیر محمد کاکا روغی د مکینه بیا دیا ته د ژړنې مڼې خو ډېر د ډولته بیا وی ډېر داس غا کړل چیرې میټ ور درې می وره روډ ته ور درې می د وزیر گاډي ماړي و دا شینه چې کوم دي دا میټ نه پرې دی بیا په دا ش ډېر مشرونو خو د مشرونو د کمیټې مشري کاکا وټو کچ کني کاکا د میټ مشر وی کاکا ورته وی چې تاسو جذباتي کېږئ هما تاسو جنگ جګړه هما کې خپل د ډلینه ته څنی یا سوي خو کچرې د جنگ نو با تروغی په تاسو نه مخته بیا زل ورشم خو تاسو وی جذباتي کېږئ ما او غلطه چار ما کوي زه وی چې د عقل او د دانش په واجب باندې
عام مسجد خدای د جنگ د جګړې نه باش کړ حکومت او وزیر په خپل سره جوړ شول دا چې نور په ماکین شې د میژد عبدالله په مان شې یو تا نزاوه د سله کول ا د او چاته لیا لږ ورګړه لیا ډیر ورګړه خو معامله ورته ختم کړ په سپین کې راغلی جرګا وا بوستان مالک ته خدای بخشي شمن خیل وو ایمیر پلور ته چې کاکا ایمیر نه نور ته شتادای نه او ته مې فخر مسعود کړې اینه دا لقب او د تو سره وی چې تو فخر مسعود د وسه او کوله په دغه مول باندې انګروزونه بادشاہي کړو دا د خدای په زلو د قبایل لکه تورنګزه مولي مولي صاحب او ای پی پکیر صاحب شاداده صاحب مولا په وندا د میرنیکا دا قبایل دا شکس ورک انګروزون ته زیتی دا ازوده د پاکستان او د ملکینه ته ملاب شو انګروزونه د وطن بدل شولړل کاندې د بادشاہي نو امپراتوري وا این امپراتوری میشته یو گورنر تا آقا بنده اکشانوز پر دیلی بنده دا اقوان شپر رو ملکی نا وداغی تورتلان و یه غر امیش خدای خلوز کری این پاکستان یو اسلامی ملک جور شا خدای دا آر و پاد دا آر ظالم نا وسوطی میش گرد ویتا وی دی پا پارسیق شا لنگ ویتا وی ملا لنگ و پوری پا همی داری با پوری کوریشتا دا غی مسید وزیر و دی میش نکای مشار و نور مسرون ها پکشی وی دانا چه یو میش نکا و خوی میش نکا نو موڑای و د استقلال په بارک شه د امان الله خان سره د افغانستان په څلې د دوه منومه او دا وی شای خاندان شروع غي بیا د امینا د شي نه غړ ور ای میج نه کړ ډیر مانلای سړای او صادق سړای او قران شریف نه ویلای عالم نه و خدا عقیدا یو چې ز جهاد کا خاص د خدای د رضا د پر بیا خدای ډیر څور هکړل ساخی و غازی و بهادر و او ماشیر وزیر شه مانلای سړای د میج پلور کا په کاچارک شنو او پوز و او دا شازاده د جنوبی وزیرستان الان که د شمالی وزیرستان دا سه معاملې وې چې دی حل کړي دي ورته او د نشوال کولی د میش پلورو پسې به راغی اول کولی او دا نور دوه ته کیمې مقامي چې وې د ماشي دی دا خو بل چا کړای نه شوې میش پلورو کړي او شازاده ورته راغه غریب خو دا و چې وې چې بس ته وې پکښې موته ضرورت نشته دی او په مشوره د دوی سره د خبرې فیصله کېدی امیر نکات جرنل و نپسالار و درز در جیره پا امزه که ورگده پا لوگر شه ویز هم پراتاد و در افغانستان و پاس چوکو ایچ ایرپورد پشه جوده وی چوکو ایچ پاویزون پولیس اکادومی پشه جوده وی امریکا خو بارال دی میر دلوس نواتا لیدو میر چه ریس رو غلای دای میر زرات رو کرده دی میر بیا افغانستان تا نیتل دی نم دمزه که پشتانه کرده دو نم میش پختر گرزده شی ادکا چه میش با پاکستان شی دا غطومات پا میش لگه دلائی دایی چه تو سه دا پاکستان خالکی و میش بیایی چه پاکستان خالکی اولی داستن دی چه میش رو پا جمعی چرمینی اتلی پا جمعی اتلی پا خپل وطن شی میش غام شدی ارت دی میش پا جنوبی وزیرستان شدی پا تحصیل لدا پا تلیریک شدی میش ارت پا غام پا شدی کشی میش دا کم سر شریکی جو تای تا اونم کرای دای کابم ندای کرای پا آخر شه زا دا خو پامیر دا بند گرزی زا مافی غوڑو که دمون دا سه چگه تیت خبر شوی وی دا چا پا براک شه زا پا دا مافی غوڑ انسان دیر کم دور شده و زا دا دا دوا سالی چرا غلی دا دیر مشکوری هم و دا و آر کور تا ورکی دا دخشی آلات و خلی و دا یو شایده چه زا و خپل ملکون سا بون تا دا ماشی ده و خپل اکومات پی تا میجه ډیر مشکوری آر پی چور غلا دی دا گورنر صاحب دا پارٹا سیکرٹریٹ دا آرمی افسارون جو چوم را دی نم چاپو اختیار دی چه دی میج متاثرین خالق ماشی دی دا دی قادر وقت دی دی اوکی مومونا ویز دا واپاس دریمی دا دیر دا خوشولی رو دی و دی دای داس قادر وقت چه دا خالق اخپل با دی اوکا بود چه و نور دا دی تعلیم پلا چه کم سکولینا دا دی دی رنگ شوی دی کلی دیر دی خالق نور دا ورطا جوڑ کو و دا سه ابو دیدا وګو چې اجتماعي پایدې وخلته ورسېږي دا د یو سړی پیدا خو د یو وچې اجتماعي پایدې ورته ورسېږي او خبرې زتلای نه مو د خپل نوم نه درج دغه چتلای نشه ټیک نه چې څاډک آرمی ډیر شو جوړ کړی دی آرمی پر وګاټه دو خدای دا مشه دایمه قائمه وسوتی پاکستان آرمی دغه چې پاکستان ته ډیر خطرات لاګ دي د کشمیر ماملا ورته پورته 2000 هم ملي دي خدای چې پار تر شي خدای دا کوي باقي او زه تو څنګه اجازه غوړو او د غریب ملګري